ډاکټر صاحب چا باندې قرباني لازم ده صاحب استطاعت دي او هغه سب بهانه و کی یادغه و کی جرم من قرض دي قرض پیویم نو بهر لغه قرباني هغه و نه کړه بیا د دې د پاره بیا وایټ څه دی دغه چې چا قرباني نه کړي بیا روستو کولای شي چې پته تولګي چاو زمانه خو یو غټ داسې یو واجب عمل زمانه پاتې شو ټولنه اول خدا د حدیث شریف کې راځي جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من وجد ساعتا سوک چې وسلری صاحب نصاب دی وسلری او قرباني و نه کړله نو دې د زمونږ عیدګاه ته نه رانږدې کیږي نه دی راځي دا یو قسمه د حضور علیه الصلاة والسلام د هغه خلکو د پاره چې کوم صاحب استطاعت دی او قرباني بغیر د سوزر نه او نکړي نه هغوی زمونږ عیدګاه ته دی نه حاضریږي نو د دین لوی سب لکه شافی محشر صلی الله علیه وسلم چې هغه یو سړي ته د یو ځای ته د راتلو اجازت نه ورکوي په خپل کمیونټي په کمیونټي کې د شاملولو نه هغه یو قسمه هغه ته یو تھریټ ورکړي چې مرزا نو چې د حضور علیه الصلاة والسلام نه څوک دغش نو د دغه نه بدبخته انسان چې کوم دی بل څوک کې دی.